only experience we need. السلام علیکم ملګرو، څنګه ښه؟ امید لرم چې ښه به یو روغ جوړ به نن بیا په یو نوي ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. د نننۍ ویډیو زموږ ډېر مزیدار ده. موږ روان یو منال پارک ته، کوم چې په لنډي کې دی، زموږ د کورنه 2-3 کیلومتره لرې. نو روان یو دلته د رمضان د رونه دي سره، نو موږ ځو منال پارک ته. د شپې اته بجې دي، تاسو له سره مړه پیادل بځو که په ګاډي کې؟ پیادل یار، نو موږ بځو پیادل، ځکه چې روټې وخوړه وای چې یار دم واک وکو لږ د کور راووتو پر روډ روان یو. دا ګڼه تاسو لیدای شئ کرونا، نو خلک چکر نه را پرېښودل کرونا نه بعد خلک دومره راوتی دي که نه، رش ډېر سیوا دی. لکه دا تاسو لیدای شئ د رحمت کوم هوټل چې دی، سوات تاج محل هوټل دی. تاسو دا ګاډ لیدای شئ دا ولاړ دی او په دې کې هم کار کړل دی، نو نوی کړی دی جی. تاسو دې مبارک شي، خیر دی؟ تاسو خیر؟ ځکه چې ما تاسو ته لاولم وی چې کرونا ختمېدو پسې دا ولنی اختر دی، نو هر سړی یار بس لکه چکر لرا وتی دی. موږ خو بس دا اختر ده، دویمه درېمه ورځ ده، چکر یې مکوي نه دي والي، ځکه چې موقع نه ده میلاو شوی. اوس دغه یو چکر دی، ما یې دا ووم تاسو سره شیر کړو. او لار شو پارک تا. شکیل، شکیل خان راغله د سقر کرا ته روره پدیر ټیم زول د بروتیم زول د بروتیم زول د بروتیم زول پدیر ټیم د سقر کرا سکه لگا هر ټیم سقر کور دی یا تا سکه پراخسته نه نه لکه خلکو سکاری نقیب رانه کړو. دا اوس زمون سره بلوټل دا تاسو نه شي منگا روان یو. سنو می دے المدینہ ریسٹورینٹ کنا جی، ندین آخوا بیا زمانگ سرا منال فارک تے او منال ہوتل ام دے پتا دیر غم را گلے ہو دا ماما دا تلی نیکا کرا نیکا را کون ہے جیبو لڑا گرا اولی او زمانگ کو روڑا لگا غریبی دا ایزی وغیرہ سوک نہ راکے روڑا ہوئی اتا سو غٹ شو بھی آئی او تنخواہ گاہ نہیں ہوئی میرا کرو نا نو بس لگا دا ایدی خوراک وای کنا خوار چلے ور گئی ایدی کی 10 روپے تا او تے تو 10 روپے خوار تیرا گویڑ ہوتا تو لی تے وڑو تے لوٹ کڑے او ہر یو لے یار 150 اے نہ کم سو کھ لی نو 10 روپے کی شے دے دا زمون سرا پارک ہولر پارک را گئی جی جاتا سندے شے تو زوس دلتا الدا بگے الکان ڈانسوم کے ڈانس پروگرام دے نو دا زمون سرا منال ہوٹل دے پسند دے او لدین اپوا زمون سرا منال پارک دے نو دادا سن دے شی الکان جی دی امو ڈانس کے امو گروان دے راوره سی دو پارک تا دا اوس تاسو دې شي مون پاسه باندې ټیکټ راغستو انټری پیس وګورو ټیکټ دا تاسو دې شي ټیکټ راغستو انټری پیس راځي کوم سره منګر دا تاسو دې شي زمون سره مونال پارک دې هغه دا دې تاسو دې شي نظر زنانو طرف ته ویډیو نه دا لاوډ کوشش کوم چې زنانه پکې را نه شي کجې پښتو معاشره ده نو دا کشتۍ ده زمونږ سره ده هلکان پکې ناست دي دې سیټ ته ټرین دی د وړو دپاره غټ پکې هم ګرځېدی شي خو مطلب د ماشومانو دپاره دی که نه او دې سیټ ته دا تاسو لیدای شئ جولی ورته وایي کاغذ انګوټۍ ورته مونږ وایو سمپل که نه جی نو دیم پارک دراغلو یار سلامونه خیر از دا خیر از دا خیر از دا خیر از دا خیر از دا
پارک چې کوم ویو ده هغه تاسو ویلی چې ګڼم ده نه تاسو کوم ټکټونه راخلی او تو راغستی او تا لکه تا ته یم تا راغستی نه ټکټ زنګوټۍ کې څنګه زمونږ سره دا سواک مونال پارک چې کوم سوپر سٹور دی هغه دی زمونږ سره په دې کې تاسو ته کولڈ ڈرنکس آئس کریم وغیرہ تا اس تدل تا ملاوی کی باہر و تو تب کی ضرورت میں راجی کنے جی بس دا لکان تخنی کی چچی چلو بشار شوی لکا پارک دورا ہستی شینا تو شینا نو مدثر دے گورے زا عدت مزور تے شینا ہے ما گنا شینا جین ستر کے سیشے سن اللہ والا ما ہوا ہے کیمری ما کی تو وچ روانا شاب کیمری ما کی تو وچ روانا شاب شاب وی گل گمپیر آوالو دا کیمری مخیط نوائی ماشوم کینی انا سره شهر کوم انا انا کانچ دوکای ادا سنده الله بر عزیز زمون دلا پاسا انا اورا تا زم سره زم کوټای لا ټیکټ لا نو څو ځل نه واغستل دا تا سنده شي دا یو شي ټیکټ چې دی 50 روپۍ دی امون سو ته نه مخ پک ته نه یو نو شوي 300 روپۍ په یو پیر مون غو ځان غو ځان کنه جی تاسو دل دی شي اتلس ملٹا او لس بجی دی تشپی او داخل آواز منگرالو بیا با منگنل تا انجوائی کون لدین بعد با بیا کور دا زوگو جی بسو بجی بسو دا زما سر میلاو شول دا ملگیری اصل دے شئی زکای تا دیوار او لو لګی چې پېښه او دا موبایل په دې باندې موخه دی هی او لګا بس میں ڈبل ٹکٹ راوا گس تو دجی زنگوٹو دا پارا دی تواس کے جمع او زما سر دے ماما زویرا زاول دے ما سر خیزی زما دے ول لو کمزور ہے دے او دا نے دی دای اج کم ولڑ لیدا ٹول کشتے تے خیزی چھڑنے ولڑ دی ما خو یو ٹرائی اوپر روڑا ما خو یو ٹرائی بھی اوپر او تیرو ختم اوڑا می بینل لے یار بس یار مزور دا نہ خیزی بلا منافق کشتے روڑ دے خو ویڈیو گانے گئے کہ ودری یو دے خیجو کنا یو دے خیجو نہ خدنا در یہ بڑا سوٹن وزن دے مانو کشتے کا قتل لی او من در وقت دے سنگوٹے تا ولی من دے کا پھر سر تر واقعی جو دا تا دین دے سیدان دے روڈ تے او دلته جدا په پنځ سر کې ناس یو پر زاول د ما سره ناس ته کا کشته یا ایکسپیرینس او تاسو سره شیر کو هغه زمون دا اړه ډیر خراب کو نو زه هغه دې دې سم موټی دا او چې د دې دا ایکسپیرینس سره دې دا من سره تکای یارا دا سره شیر کو ما روډ ډیل باندې سٹارټ شو دا تاسو دې شي
او دا تاسو ته شي او هو د دې غلاخون د شيار ته وای چې ته وای چې اسمان دې راوخی جوړ وای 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 دا د هغه کیشته شاندې چل کای هغه خلک ډیر یې ریا دا لګ نارمل له خود دې ځان له مازه نه او دا غي ځان له مازه دې کې سیفټي سیوا دا دې کې سیفټي سیفټي خاص خیال یې دا و سټاپ شو دا زګوټي او دلته پتی مونږ واس کوس شو مطلب یو ڈنڈ والا جوڑا کر لو مشین پکی لگا نو چپ چاپی رجا معشوم پکی ناستے تاسل دیش کیونکہ جان معشومان جسے کی نہیں کٹ پکیم کی ناستے جی خیر او دادی سے چن لی معشومان تھی مزاح لی رجے بیا جدا ٹکٹ او بیا چھ دی سائڈ ٹا مونگا راشو نو دا بینچ لگے دل لے پیرنٹس بدل تنا سکھ پل معشومان ہوتا او دے تا چیدہ سے وقت جائی تاسو بسم اللہ نو دا ڈیر ہائٹ چیدہ دی کم دے ڈیر وڑو کے دے دا تاسو دے شے دا را معشومان دا پارا دا جی دا دا معشومان دا پارا دا دا تاسو دے شے ڈیر وڑا دا نو دل تا معشومان کی نی واقع شانتے مزتی اخلی کما چیز ہم دولی ہو دا پارا دا نا معشومان ہو دا پارا دا دیتا جدا مشین لگے دل لے غلط جی دل تا بیا زمون سرا گول گپی دی دا تا سنجے شای دا گول گپا بم ٹیسٹ کاو چی دا دی سنگ زائی قدا نو رازی چی دام ٹیسٹ کاو گول گپی مائی کا گول گپی گول گپی گول گپی ہم ٹیسٹ کاو ہاں دا دا پلیٹ زمون دا پارا رڈی شو دا تا سلدے شے پدے کی س مسالے میں غیرا چول لی تا سلدے شے پکیرے میں کدام مسالیا چول لی گول گپا وے کا گول گپی ندی مثال کے بدام مجھے سی ہوا او صاحب تے پپ لا کو جس ٹیسٹ سنگ نے فرسٹ ٹائم نے کنے بلاس تے کون ہے یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں یہ only experience with it serious mein us ke paas na rehne ko ghar hai na rozgar hai na paisa hai phir kyun chale aate hain hamare khoobsurat shehron ko ki khoobsurti pe batta lagane jis qoum mera wast hai us yaar de avenue tam prena khawala matlab na zara kam kam din mera wast hai khair test mein la chhi ko test de mein mazedar ho yaar mazay wapla یو پلیٹ کی مونگ اوپر او تا سلو شیر کتا او بسنگ روپے پلیٹ کی کروا دے وڑو ہم انجائی وکڑا ہم انگم انجائی وکڑا او وچ بزو دا پارک نا باہر تا ہر وہ تو باہر تا ٹائم دا دکھیں چا ٹائم دے نندا مونگ سر ٹائم دے تا سل دے شے یو اولس بجی دی سلون میں انٹا یو اولس نو ٹائم دیر نا وقت شو وچی دا دیزی نا مونگ زو پیدل نو مونږ په واکرا وتی خو د دې نه چې مونږ پیدل ځو نو زمونږ د دې سي نیمه ګڼټه یا شل منټه زمونږ د دې نه لګي کوه تر افته تو می زرم تاسو په خوښي کې په خوښي دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بلا وی کو به انشاء الله په نوې ویډیو کې د یو نوې ټاپک سره تر هغه پورې ته الله پامان